السلام علیکم بریکنگ نیوز نیو سر تاسو سره مخاطب ما مونږ تنن سهار وختي یو بیان راغلی دی چې په هغه کې دا خبره ویل شوې ده چې شاه قلادی کرا او جعفر دی کرا یو چرګي ها پیدا کړی ده او دا ها چې کله دونه مشهور شو چې زه په زین خلق راضی او دیدار له راضی داغه چې کوم ها ده نو دا غد سرو زرو ده دا غیره پاره چې کوم دی زه په دې چاپی والی کیږي نو مونږ وزیر اعلی ته دا درخواست کوو دا غیره پاره سکیورټی انتظامات وکې او دا پارکینګ حواله سره دا ګاډو انتظامات دي موږ نو مونږ دا کوم دی تاسو کوم خبر راو سي نو مونږ ته په دا غنام بار باندې رائے ارسال کړي 318 ها ایګو انډاګه خان چرگی انڈا چوئے دی رپورٹنگ لیزو دس بھئی فارمون کی دنیا چرگی چکم دی رس رس انڈیا چی اولی چکم دی زمانگ پا گاوان کی تقیمن ددری چرگی ددری انڈیا چی مزم وردم لانے باتا کنم چی انڈیا واچو چی میلو مولا کم کنوائی رو چولا داغا چرگا نا داری را نامی گرامی چرگا را دس روز رو انڈیا چوڑی را چرگی؟ کم دکی؟ ای برکلی کی دا ریشه دی که ضرور دی ریشه دی وی امال گوله لخلی گمبارکی لروان دی نمالا دا گوری من پا دی اتحاس که با یو نوی کار شوی چی دیر فوتی مخ کنو کن دا سکا نو چه نو والا راشی را روان دی جیو والا دا غون دا روان دی والا دا والا اونیسا تا دا لیسا کمریم سر پاڑلی اونیسا نا کمرا دا والا کمرا خوابل ار سنت که پریو دا آنا او شاک شو سوزی دا خبر خدمت تا که مصری لولی وا ناغوی سوزی دلی را موبایل سره څه شته موبایل سره راځه او تاسو به کار وکړئ دا نه فکر زه نن واغشتم ته راځه راځه ته راځه الله به خیر کی سره پاسه دا څه کار وکړ کنه چې کله زه غواړم خبره کومه کنه نو ما په کریډیټ سٹار کې دیغه ما سره آه راځه دا کی هکا چې څنګه پاند باندې سکے تا پرې په خلی باندې ګم کا یا په ټیټه ټو پټ نیګي ما په نیو ټو کټل ها چرګي د شو انډا ټوري را ها نو او دې رپورټرانو نیوز واره بارا خطا وی ما ته پټه دا وی خو دې ورته تا نه دي دا دې کار کو چې ډایرک پټه نه تر لاټ کو اره بولې پټي ورکه وغه ها ها او کړه نا چان چان نه وای بوټو کو نه وای پی پی ها هم یا بیا مشکل یا چې دا اند مونږ کرے پیدا شو من دا چې ګوله دا خو په مونږ الله تعالی رحم دی یا واقعي دا و او مارش مارش سالی مارش او واچو دا لا خوش کی نه کی نه ویم دا تو وای کنه هاو چې دا خر پتن دی کو ته میراش پنی راستا څه پدې کې میرا داش پسی غره تا ته من خر کارو مالا دا خوغه متل مشران و یار متل میرا دغه کو سکی کما خدار تو زما ډیر خوټ هر ماندی چې رس روز ورو غاند به وینم او چې کم چرګا چولیا غا چرګا مرا والے ها تاج بیگم اره نه غاند را ها داجی اندا دا غاند را پښړه کوله کې دا زما خزه ده شي شارې کې نو خپکه کوم ولا ما چې ته سره چنه چنه چا غوراره غوندې چرګ راستره دا سما خزه وا ته خدای زلمه ته مې مبارک دې راغلي ولا چې کوم مړ به خوشاله کې خدای دې با کار پرې دې کنه به دا خبرې پرې دې يرو را پدې خوشاله کې قربان سو خره کنه زلمانو ته خدای زلمه کوم څه شپږ باندې ما کې میروي وا او خلک هو خو لا کنه دې خبر راځي او ته خبرې دا زما خزه سره په جهیز کې چې کوم چرګ راغلي دا کنه دان دا گئے چولے دا میں بختور انسان کی نہ شکل نہ بنتا ہے ایسا ہی ہے تین لنا چولے گا میں زما دل خبر دے کڑا خسی پلارا پاسے گا ہاں پاسے گا خانہ دانی شبے شکر تقریباً
यार खबर तो बिल्कुल ठीक था وزویم چې دا انډه خرڅه کوم کنه نو سیده زم چترال ته تعلم خرڅه کوم او ځان لم کوم دا زه دې پس شرم مګولې اے تا دا واده کړی ما انډه زما دا له باندې کا یار دې ما له باندې کا زما خو شک شو څنګه تا دا انډه سدی وی وایم چې پټه کړی نه سړیا صحیح خبره دې خپل سو انده ځکه کار دې وکنه چې بیا سپترین کوم دې به مخلوق ته دا انډه سبا چنه کی وایم شابه کنه आयोजी یم خبره دا کنه او جما خو د خپل ستر کې زیات ونه لري دي خو کله خبره دروغه خته کنه خیر به دی نه ګوره تا د لاسه چې تر موټر سیټه مونږ لیدو د موټر سیټ به ونی او دا واکه چینل مونږ ته شي کنه بس بیا باندې هر سخره ما چینل خو یوټیوب والا بند کړی نه ها یوټیوب نه دی بند کړی دا واکه وکنه چې یو ویډیو وایرل شو کنه او ډینګ تلا کنه بیا ګوره डिंग डिंग था ना ट्रेंडिंग था आओ शा ट्रेंडिंग था जवा कवा जमा खुदाई मजा से आवाज देखा ना ये फिर खबर रफीदम खलक को तक आई ना दादा का चकम ने नो स्पेशल व्यूज दी पा चैनल बांधे तकीना यार हर सड़ी रूम दी कमजोरी वे खुशी दा अच्छा बस उकराने की रिपोर्टर मा किराने की कार रहलो नु गुरुशा जति ना मखरे का हर चैनल दो व्यूज फिर स्पिरात ले औस बताओ कोरा मुस्ती शु कना बोला बेन खैर सर मालदारी गु وګوره چې خبره ته یا دی یاره بچی هم داسې کار کوي کنه چې دا انډه خرڅ کو ګور می پیو مو ومبل می ته سکا دې پلارا سیده سو چترال تا په ایمان تعلم کوم ځان لم کوم نه نو ځان یا بلی کې ځان یا ولی کې ولی نو بس مالو کا ګوز لاس وانیم کنه یا پلارا تاریخ په بدل کو دا پلارا د زیب په یو روز وادي په لنګ بل کتوانی یو ځخ لا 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 بس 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 خلي اقول لم دا با یو نیوی پیشنی چې ځوان په پایلنګ باندې خېجو او سيري ما بچو اي دا نه بچي راځه څه کیزو سلام علیکم سلام کی بلان کا چارج پکې فل دي فل جی ما دا کور دي چې هغه چرګ هغه څو دروازه اچولې دا ها ها چرګ نه راغلي محمود آباد نو دا ته و چې اگې دی ولیدا اگې سم له سرو دروازه تاونیلی دا لکه مرګو دا وګوره دا کوم نه پنځه دا خلک ولار دي او دی وچ منګه دا اگی ویل دي سرو دا اگی چرګ راولې دا لکه مطلب لکه ته په دې انتظار ولارې خبر اس کار وکړه خاصان نه نشته نو ورې پر کړې سو ها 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 دا څه منګه چې کوم بیا ونه شړې سٹاف ټس کې ځو ها نو نظر دې تاسو کتل کی اگی را پاره یو نیر رش لګیدل دي عمر کو کولم دی راځه जा आगे रे
یار خواه تا کم دم خوب شکر آگه تو به خفن دکه استا کم دانی نکنه و دیر و دیر ما کیت آگه نشودی ما دوست دارم خدا با انسان آگه چیزه خفنش هم شد سعی کنی چی تاسنگ آگه لیه ما تمونی شکر آگه که کیمرمن کامو گفته خبری کوکورا پیشی میراگه چیزار ما هم بکنن سعی کنم ما مالکان اون چی کمی دم آن ویدیو کری وایرل کیو شهری که دیاری تا با کسی بره وایرل کم تا پیتود با راگه لی ما تپتلا چنل باید تا پذیر ورایی دوست پذیر مالی انا خير جاله ودا دي بل بل مور بل مور ودا راولا انا وصل خبر وكلا تاسر انا بارك اللي كان منك تاسرات بيانو منك تكني بار دي ماحول تبوسك تاسر انا بارك خبر شوروك رازي ناظرين منك تاسر كم اندا خور دا كسان جاي مالكاني دا فسر غي شي دا اندلي او ما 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 قسم بالله غور بندك بندك لك بندك بندك كان ما بندا تو مازه خبره که اگر مازه خبره باشه مازه چگونه میبود؟ خبره کو فساد بیشاشو سچه شربتو خبره نه؟ ایشان نیست مازه سخا کوایی داشته باید آقایان اپردیا کنه مکه خیار پیکور انجولا شو و چه سوگ مزابوس که اتی نمی دیا گتو می دیگه آقا خبره داده خدا تا خبره کن تگو یه خبره داده که کیمرا تا آن که نه آن بیه کیمرا سه وقت ماتا تا خبره کن کیمرا باند که نه بیم اندام یوزل اولی دا کیمری سپان در آغش یو چکر و بیای لگو او با لگو سعی دا بیه کام است جیا ماست کیمرا و لگو سعی دیگی ها جاتی وای زلمیا تسانگر آگری نه اندی نه کور مخیتا نه آپا یزی بانی میرگی دی ها میرگی دی ندیا مچاری سه اندام کیو مگی اندام کیو مگی پس ما اندی نه خوته به تیکشی
دانا زیرو گور داد کمال اندر شیر آد میرگو گوتل پچارا شی او داغ اگه شی او مگی فاقصات پی تک شی دون کمالی اندر پدی کلی کی پیدا شیو دا و سم خوار پڑا کو پیدا شیو دا شاحت خیم نا یو پل پکی او ناولی را غیر دی کالا والا مرگی را ولی اگه اندر وی دو پیر پتک را مجتا انا حادثو تا پیخنی کی وارداتو نشی کنا دادا سو گی را گورا دون کمزوری دی جی شد پکی رو چی دی دو گورا لام بکر کور دروان شخص دی خیرن دی خان ملگو تا سر خبر دا ما ہو رہا کہ دا میرگو دا غوٹا با دیتی کیوں مجھے انڈا پیو مگی زبوس لگا خواہ تیر شما لگا نم کسانا ملانی لگا کھا لگا با انتظار مگر اخفل دیدی وردن نکا خواہ لگا فزانا مو مگا دا مکی دا دا سے کاری چی آرا پوٹر خوبار بیا گوار را را کری دا اور سوک پاکی لاتا مولی لمرا والی پیٹ وی نا قیسان را تروانی بات ما پیتی رو ری دی اور ما تا پلے سرور رو انڈا پاوارا کے بیسی کو برابر دی کرنا بیر کو غم مکا چابا ایج در آنڈا سفا اخو بی خزم تختولا اخوی خزم دندو تختولا انڈا تختولا ما انڈا دی خزم تختولا ایجا پاسا پاتے یا پیتی دا ترولم کنا او دقا چرگی تاکینا چرگی ناو پلیان دو با دو پیپی دا خورا سور نری کنا زر زارم خاطر دارم یلا کسا هر گلو شوا انا خزو تختولا خزو تختولا دا جو تیل تسکی کم انا جا چولا چرگی اگر تا ناسی ما چرگی تناسی من سر رازا زارکا شاما چرگی خبر انا अरे का डंडा की रखा रिश्ता चुर का की रखा पदा मम्मा आगे की रखा नीचे दाजी गुला कौन आगे निशा नाम है उसने का की रखा और से अच्छा दाजी गुला अरे का सिर बोले इन आप तक की डंडा मियाला अरे की रखा की रखा अरे शाम को ये हंसे उतरेगा अरे प्रून से सारे में ओए خلوں گا سبا تک آدھے پوری کینوں اولے دا لے بیا چی